وان زیس تاسې په کورکی السلام علیکم کدرمونز د کوونکو هله لارم چې روغ او جوړ بیا زیس تاسې په کورکی ځانګړې خپرونه ده زه بشیر احمد محمدی موهرکلیا کوم نن ورځ درس موضوع موداد یو لسم ټولګي دی بایلوجی مضمون مربوط غړي عضلات هضمي جهاز د دې پرتله 13 درس کې مون ا د شوم ځای لرونکو حیوانات او ترمن د سیستمونو یا د جهازونو پرتله شروع کړی و او نن ا د هغې پاتې برخاجي غړي یا زلات هضمي سیستم تنفسي سیستم د دو وینې دوران سیستم او امدارنګ نور سیستمونه چې په غې باندې په مسلسل ډول باندې خبرې کوو اول راځو غړي یا زلات ا لومړی به د غړي یا زلات په جنو زلات چکم دي اصل کې د یو د غوخو ټوټې دي چې زيني د بدن اسکلرټ پوښلې ده او زيني چې کم ده د بدن په نورو برخو په جوړاولو کې برخه اخلي عضلات چې کم دي دا عموما په دریو برخو باندې شل شي بی وي دي چې یو ته ویل کیږي د زړه عضلات بل ته ویل کیږي خویا عضلات او بل چې کم دي اسکلرټي عضلات دغه عضلات بیا د وظيفي او همدارنګه ترڅنګ د جوړښت لمخې یولبل څه تفریق شي ودي یا فرق لري یولبل سره او همدارنګه په مختلفو ډولونو باندې طبقه بندي شي هم دي یو د دې طبقه بندي کم ده هغه چې د موومنٹ یا د حرکت له نظر ده د حرکت له نظر چې کم دي عضلات په دوه ډول دي یو ته ویل کیږي ارادي عضلات اوبته ولکیږي غیر ارادیه زلات ارادیه زلات اغه زلات په ولکیږي چې د انسان تر اراده لانی حرکت کوي اغه کې یوازې وازه اسکلرټي عضلات شامل دي په دې کې کم عضلات شامل دي اسکلرټل مسل یا اسکلټیا عضلات تاسو ګورئ کچیرته تا من کوو اړو چې اسکلي عضلات او حرکت ورکو مثال بایسي پزلاتي تراسي پزلاتي لاسته د دې وظیفې په ان کې باز وين بي ساتي کزه غوړم د لاس راټول کما نو زما په اراده کېده کو غوړم برته د لاس استراحت حالت ریلکسیشن ته بو زما هم زما په کنټرول کېده چې دا, دا کوم زلاتي دا ارادي اسکلرټیا زلاتي اسکلرټیا زلات د حرکت, حرکت تر نظر ارادي د انسان په اراده کېده انسان تر کنټرول لاني حرکت تر سره کوي بل غیر ارادي زلاتي په غیر ارادي زلاتو کې پاتې دواړه شامل یو چې کوم نه سموث مسلې اخوې زلاتي اوبل چې کوم ده کارډیاک مسل یا د ځڑا ځلاتي هغه دوه ځلات زمنګ تر اراده لاندې نه دي تاسو ګورې سموت مسل لکه انټراستاین یا کولمې چې شوه زمنګ تر کنټرول لاندې نه دي هغه خپل لږه د هضم او جذبه پروسه په خپل وانی څنګه کې سر ترسي کومګه د خو په حالت کې او د ویخي په حالت کې او د وی ریاده افغان که په هر حالت کې د خپل هغه پروسه پر مخ بی د اعصاب او تر کنټرول لاندې دي کارډیاک یا د زړه ځلا چې کوم دي دا هم په ام دی ډول باندې چې دا د سیستول او دیاستول صفاتر سره کوي یعنی انقباض او انبساط تر سره کوي او زمنګ تر کنټرول لاندې نه اکه وېدیو کويخي او کخفوي او خوشاله ودي غ خپل د زړه ضربان تر سره کوي او غوینه څنګه کې د بدن مختلف انساجو ته نقل کوي نو دغه دوړه ځلات د انسان تر ارادي لانی حرکت نه تر سره کوي یوازینی عضلات چې د انسان تر ارادي لانی حرکت تر سره کوي سکليټل مسل لي لبل طرفه د غزلات یو بل ډول هم طبقه بندي شوې اغه تویل کیږي د خ... م... د استريشن له نظر یا د خداره یا د مخاطت والی له نظره د استريشن له نظره چکم دا دو دي دا په دوړول یو تویل کیږي مخاطت ازرات او بل چې کم ده غیر مخاطت مخاطت ازلاتي یا خطلارون کې ازلات خطلارون کې ازلات چکم دي په دې کې دوا ازلات شامل یو چې کم ده اسکلټل <سكيلتال> مسل یا اسکلټیا ځلاتي او بل چې د کارډیک مسل یا دزړه ځلاتي دغه دواړه ځلات د انقباض او انبسات عمل تر سره کوي کچیرته د دې ساختومان غورینو دا چې د سنگي په دغه ساختومان کې دوی خطونه لري په دغه شکل باندې کچیرته د دې مثال اغه واحد راوخلی نو په واحد کې شې یو طرف نه بل طرف نه د چي اکټین او مایوزین فیلامنټونه چې کم دي یوبل سره وصل شوی وي د غشان او کلچ دوی د حرکت تر سره کی یوبل تنزدی کی کلچ نزدیکی د فاصله پمنس کې کلنډی او کلچ یوبل سره خبرت لری کی د فاصله پمنس کې څنګه کی زیاتی یعنی د کنټرکشن په وخت یوبل تنزدی کی د داخته نه او د ریلکسیشن په وخت یوبل سره څنګه کی لری کی دغه دو پروتین نا اکتین او مایسین د دې په ترکیب کې څنګه کی, کی برخه اخلي نو کارډیک مسل او اسکلټل مسل څنګه د خط لنظره خاتلرون کدی خو بیا د وظیفېل نظر یا د حرکت له نظر اسکلټل ارادي دی او کارډی کی غیر ارادي دی بل سموث مسل یا خویا زلا چې کم دی اغه شې دی اغه په غیر محتط عضلاتو کې راځي یعنی سموث مسل کوم عضلاتو کې راځي غیر محتط عضلاتو کې راځي پدې کې د غشان استریشن یا د غشان خاتون پکې نشته دی بل لزو اوس د هضمي جهاز پاکلا هضمي جهاز یا ډایجستیو سیستم چې کوم دی دا د مختلفو حیوانات او د شمزې لرونکو حیوانات ترمن چې کوم دی تو په لری فرق کوي خو تر ټولو مخکې موږ باید دا حزمه سیستم برخي او پیجن چې په حزمه سیستم کې کومې برخي شامل دي ډایجستیو سیستم لاندې برخي لري یو چې کوم دی په ډایجستیو سیستم کې ماوت یا خوله دا ماوت یا خوله په خوله کې چې کوم دی درې شيان شامل وي یاو چې کوم ده د کې غاخونه یا دیت چې وظيفه چه ده د جووله وظیفه د چیوینګ وظیفه سره ترسي په هضم کې مرسته کوي همدارنګه بل چې کوم ده ټانگ یا جبه ده پکه او بل چې ده د لاړو غدی یا سلری گلینډ ورته ویل کېږي دا په خول کې شامل دي د ټول په من سره په هضم کې څه کوي مرسته کوي غاخونه چې د زنې د کاټ کولو وظیفه سره تراسي زنې د جوړولو وظیفه سره تراسي او جبس کی جبله یو ډیره کوي ترینه یا سترونګیسټ مسل چې هر طرف ته تاویږي او د غاخنو ته د دغه غذابه برابرولو کې څه کوي سلیوری ګلاند چې کوم دی دغه د غذات نرموالی کې څه کوي د دې لپاره سلیوا یا لارې فرازي دغه پواستمن د غذایی مواد څنګه کیږي کی. نرمي کې کی ترڅو په اسانۍ سره څنګه شي تیر شي د خلیص غورښت چې کوم دی بیا فیرنکس راځي یا حلقوم چې ورته ویل کېږي د حلقوم څخه غورځت چې کوم دی ایسافی گس یا مارای موقیت لري چې یو ټیوب تاورتا ساختومان لري د ایسافی گس یا د مارای څخه غورځت چې کوم دی سٹامک یا مایدادا او د مایده څخه غورځت چې دی انټارستاین یا کولمی دی کولمی بیا په دوړه ولې لومړی چې راځي وړی کولمی راځي د وړو کولمو وظیفه څه ده هضم او جذب کې مرسته کوي بل چې کوم د غټکل مو وظیفه شه د یو چې کوم د جذب کوي یعنی د زیات او اضافي وو د جذب سبب ګرځي او بل څه کوي د فاضله موادو اتر او جماکاول یعنی دغه د غفازل مواد يا وخت په زخيره کېږي او رښتسنګ کېږي لبا بدن څخه اعتراض کېږي او بل اخر د پسي اخر نه سخت مونږ کوم دغه چي د ريكټم او تر څنګه د هم د غټو کولمو یو برخه دا ور پسي چې کوم د مخرج شامل دي د ټول چې دا د هضمي سيستم برخه دي اوس رازوه چې دغه هضمي سيستم دغه برخه په مختلف شمزایلرونکو حیواناتو کې سره ډول توپیر کوي څنګه وظیفه سر ترسي لومړی رازو په شمزایلرونکو حیواناتو کې د چنګخیا زمي سيستم ترازو چنګخه یا فراچ کوم د دې هضمي سيستم کوم ساختومان لري لومړی چې د موت لري موت خله په خله کې دوی په پا پاسنۍ برخه کې پاسنۍ جامه کې کوم د غاخونه لري خو دا غاخونه د ژونورو لپاره نه دي یوازې د حشرااتو د نیولو لپاره ترې استفادہ کوي او پلانډینه برخه کې څه شامل ده ژبا شامل ده چې دی په اسه تبانه همڅ کې د حشراات نیولو کې برغلی موت پسی اخله پسی چې کم د روزته فیرنګس ته فیرنګس پسی روزته چې د اسافه گا سیا مارا ده مړای پسی مایدا یا سٹمک ته یا واستمک پسی چې کم ده په حماغه شان لکه څنګه چې په مومي ډول باندې کولمی دی چې وړی کولمی رازی لمړی بیا ورپسې غټی کولمی رازی او د غټ کولمو کې پرستانه برخه کې چې ریکټم ورتبل <سؤال> کیږي پریکټم کې فاضله مواد ذخیره کوي او دغه ریکټم سره ورسته د فاضله مواد د یو ساختومان لاره چا ته کلوآکا ویل کیږي د کلوآکا له لارې له بدن څخه څنګه کیه خارجې کیږي یعنی د دوی مخرج د کلوآکا په نام منسګه کیږي یادېږي او پسیبلي چې کوم ده برډز یا مرغان دي په مرغانو کې سختومانه چې کم دی یو چې د موت مرغانو کې خو د موت مخکینه برخه کې چې موجود دی بی کیامه خو کم موجود ده دا مخ خو د غذاله مخې په دغه مرغانو کې توفير کوي کم چې خوړونکو دی اغي مخ خو کې کم دی یو څه فرق نسبتاه هغه ته چې کم داني حري یاد نباتاتو او غوخمونه استعمالوي نو د مخو کې پواسته باندې سکه غذایی مواد په ټوله وله کې دي سره مرسته کوي او بل چې ده په دې کې شامل ده ټانگ یا جبا په کې شامل یا نارای جبلري ور پسې چې کم ده موت پسې چې کم ده دوی سره لری فیرنګس لری ډایریک اسافه فیرنګس لری فیرنګس ته د فیرنګس پسې بیا اسافه ګس یا مارا ده مړې پسی چې کوم دی دی یو بل ساختومان لري چاږي تا کراب ويل کیږي کراب کراب یا ججورا دا ججوري وظیفه د هغه غذایی مواد څنګه کوي نرمۍ د کراب څخه وروستا دغه مواد چې کوم دی بیا لومړنۍ مېدی تزي لومړنۍ مېدا مېدا دی دوبر خلاري لومړنۍ مېدی ته پرو وینټریکولس ويل کیږي پرو وینټریکولس لومړنۍ مېدا کله چې لومړنۍ مېدی تلاشی د لومړنۍ مېدی څخه وروستا بیا ورستانه برخه تزی چاغیت چې ملکي کیږي ګیزارد یا شارټینګا یا ورته وینټریکولس ویل کیږي د ګیزارد څخه ورسته به چې شروع کیږي وړی کول می چې هظام او جذب دواړه په کی صورت نشي او همدارنګ ورپسې به چي دی غټی کول می او مخراج چې ده کليواکاده نو په دغه ډول باندې په دوی کې دغه دوه شیان چې یو کرابته بل چې کوم دی ګیزارد د دې نورو کارا حیوانات سره په دی باندې څنګه د توپیر ده خو په چنګخه کې هم کلی واکشتو په دی کې هم څنګه ده کلی واکاده دید مخرج پناو باندې څنګه کې یاد دي بلابرخه چې کوم ده تیلرون کو ترازو وس تیلرون کې د غذاله مخ یو چې کوم ده مثال واخه خړون کې دي واخه خړون کې د دوی د مايدي لنظره چې دغه تیلرون کې منګه تقسیمو دغه ازيمي سيستم د ساختوماله نظر دی په درې برخو باندې من تقسیم یو تویلکیږي او رومینانت په دی واخه کولایږي رومینانت شخواندو هون کو تویلکیږي چې په دې کې کم شامل دی لکه غواده پکې او زاده پکې پسندې پکې دا ټول پش کې راځي دا پر رومینانت کې راځي بل چې کم ده مید ګټ فارمنټر ور تویل کیږي مید ګټ فارمنټر هاغه واخه کولون کې دی چې دوی سکی دوی دغه ا شخوان نه وهی د شخوان پش اساس باندې دغه نه کې پدې کې کوم د لکه اس او خر او د غ نور څنګه دغه سختمنه ژوندۍ موجودات یا واخه خورون کې پکه شامل دي او بلې چې دی مونوګیستریک تی یعنی چې आवाज یو ساده مایدل لري لکه پدې کې څوک شامل دي انسانان مونوګیستریک دا چې د هم واخه خورونکو کې راځي نباتات څخه غذاله استراوړي او هم چې کوم ده د حیوانات څخه غذاله استراوړي نورو مینان تک تا تاثیر راشه یا شخوان دوهونکو ته شوان دوه هند کې کم سا غلري رومينانت کې لومړی چې کم ده خوله ده د خولې څخه ورسته چې ده مارای ده مارای پسې دوی سره لري د مارای پسې ورسته دوی مایده لري خو دغه مایده په سالور ډول ده دا یعنی سالور مایده لري لومړنې مایده چې کم ده حاغی ته رېټیکولم ویل کیږي رېټیکولم مایده لري رټیکولم د رټیکولم پسې چې کوم دی رومین مېدلري رومین بل چې کوم دی اومېسم دی او بل اې بو اومېسم دی دا څلور مېدلري د دې وس دغه غذا پسې ډول باندې خوري کلا چې واخه او خوري دغه واخه چې د یو څه اندازې باندې هضمي پاتې برخه چې کوم دی په زیات چي نه نه هضميږي بیا لومړی راځي رټیکولم ته بیا رومین ته راځي پریټیکولم او رومن کې چې کوم ډول پدی کې ډېر زیات اندازه مالشي د باکټرییاوې شاملې ځکه چې دغه حیوانات د سلولوز د دوی اخلي په د نهباتات څخه او د سلولوز لپاره دوی کوم انزیم په بدن کې نه لري نو د دې د لپاره باکټرییاوې د دې په بدن کې لري او دغه باکټرییاوې په دغه رومن او ریټیکولم کې شاملې دغه سلولوز څنګه کې تجزیه کی دلته کې اوس وخت د لپاره پاتې کیږي دغه غذا ورښت دغه غذا د رومن او ریټیکولم څخه لري ګارجیټ کېږي دوباره بیر تخلې تر راځي په خلک کې د شخواندوه له سره ورسته به کومه مایدې د دې اومې سمته زي کله چې اومې سم ته لاړ شي په اومې سم کې د دې څخه چې یو به جذبېږي او به چې جذب شي دینه ورسته چې کم د ایبومې سم یا څلورمه مایدې ته زي ته څلورمه مایدې ته کله لاړ شي په څلورمه مایدې کې د هغه انزیمونه په واسطه چې د رومین په واسطه باندې فراجیږي تر کله چې انزیمونه فراجیږي او د هغه انزیمونه چې تر ازي ایبومې سم ته او په ایبومې سم کې بیا د هغه مواد یا کاټ چې ورتول کېږي د هغه کاټ هضم صورت نسی ابل اخرہ چې دغه صورت نسی بیا چیرته زی بیا کوچنه کلمې کوچنه کلمو په څه بیا غټي کلمې او غټو کلمو په څه به اخرہ د مخراج لاره د بدن څخه څنګه کیږي دغه فاضله مواد اټرا کیږي پمید گټ فرمنټر کې سي دي پمید گټ فرمنټر کې د کی, کی. کی, کی. کی, کی خوله دا مارا دا یو مايدا لري یو مايدا یو مايدا خوپدې کې چې کم ده د مایډې څخه ورسته کوچنې کولمې دي کوچنې کولمو پسې بیا چې کم ده سی کم ده سی کم پسې غټ کولون ده غټ کولون پسې سی کم پسې چې کم ده کوچنې کولون ده کوچنې پسې بیا غټ کولون ده او غټ کولون پسې بیا رېکټم ده دلتا سی کی دلتا کی په دوی کې د غغذایی مواد چې کم ده په سی کم کې تجزیه کیږي ځکه چې تمرد ګټ فرمنټر وي کوم نه کول می او مائدا چې کم ده دا چې کم دی هاند ګټ فرمنټر دی سر ډیر په بخنه سر دلته ما په سپیلنګ کې غلطي کړې و دا هاند ګټ فرمنټر دی په هاند ګټ فرمنټر کې ا ورستانه ی برخه کی یعنی پسې کم برخه کی دغه حاضر دغه غذایی مواد څنګه کیږي کی تجزیه کیږي کی او هضمي کی دغه څه ورسته بیا کوچنی کول مو ته چې کوچنی کول مونغه ټو کول مو ته دغه ټو کول مونل بدن څنګه څنګه کیږي کی خارجيږي کی. بلی سنگل سٹامک یا مونو گيستریک تلکای منګه انسانان چې په کې شامل دي په انسانانو کې لمړی چې ده خولدا د خولې څخه ورستا فیرنکس امدارنګ راځي د فیرنګس پسی چې کوم ده مارایدا د مارایچ خورسته مايدا ده مايدا پسی چې کوم ده کوچنې کولمی کوچنې پسی غټ کولمی او دغټ کولمو څخه خورسته څنګه ده مخرج ده کله چې موږ غذایی مواد واغلو د مارای لاری مايدي ته زی په مايدا کې هضم صورت نېدل تک ایچ سی ایل هایډروکلوریک اسید د پمونګسټریک کې د هایډروکلوریک اسید پواسته باندې هضمي کې کولمو ته زی کوچنې کولمو کې چې کوم ده دغه پروتینونه امدارنګ شحمیانات کاربوہائیډریټ د کوچنیو کولمو کې هضمي کې او دا غیره څورسته چې کوم د جذب صورت نسي بیا اضافه ویه فازله ما وا چې کوم دی غټو کولمو ته جو د غټو کولمو لاره بدن څخه څنګه کیږي اترا کیږي اوس رازوګرانس د کونکو د شمزایلرونکو حیواناتو د وینې دوران یا سرکولېټري سیستم ته رازو په سرکولېټري سیستم کې تاسو اول بیت سرکولېټري سیستم په جنې د وینې دوران سیستم درې بار خیلې عموما یو چې کوم د وینه دوران سیستم کې چې دی راګون دی بل ځړدای او بل چې کوم دی د ځړ ترڅنګ وینه ده دا درې پکې مهم جزونه دي راګونه چې کوم دی دا په درې برخو باندې ویزل شي یا پکې درې داولر اغونه شامل یو چې کوم دی وریدونه دي وریدونه هغه راګون ته ولکې کیږي چې بعد د ځړ ته وینه راوړي کا پاکه وي کاغه ناپاکه وي په تیم مخکینو کتابونو کې بداس ویل کېد چې وريدونه هغه راګونه د ناپاکو وینې انتقال نه وريدونه هغه راګونه تول کېږي چې د بدن د مختلفو برخو څخه وینې ځړه تراوړي ورپسې چې کندای شریانونه دي شریانونه هغه راګونه تول کېږي چې داسې کوي دا وینې له ځړه څخه د بدن مختلفو برخو ته انتقالې او ورپسې دي هغه شاریه اوروک یا کاپیلری دي شاریه اوروک یا کاپیلری کوچنی رګونه دي چې دغه ټول څه شدي د پرګونو کې شامل دي تر څنګ یو ډو نور رګونه هم پکشته دي چې په دې سیستم کې برخه اخليږي تلینفاتی کرګونوي الینفاتیك سیستم مرتبل کیږي چې لیمف مای په کې جریان کوي او د خلاص دوران په اساس باندې د لیمف مای بیا د وینې سره څنګه کېږي یو ځې کېږي زړه چې کوم دی زړه د دې او مرکزی اوز و دی او مرکزی غړې ده چې دغه زړه په ځینو کې کوم دی ا دری برخه معنی تقسیم شوه یا درې جوفز ډل لري ځنې دو جوفز ډل لري او ځنې سکه سالور جوفز ډل لري چې دغه جوفون اصل کې چی وي یو چکندې دالیز وی وبل چی وي با تنوی او همدارنګ وینه چکندا وینه موږ سره بیا دو برخې لري یو چکندې جامیده برخه ده او بلې چکندا مایې برخه ده مایې برخې ته پلازما ویل کیږي چې دا د وینه 550 فیصد جوړی او جامید برخه چې کوم د هجراتی چې د 15 450 جوړې د هجراتی په دې کې شامل دي دبليو بي سي ار بي سي یعنی سپین کورا ويات ار بي سي سر کورا ويات پلاټليټ یا د ماویا صفحات چور تل کېږي دا په دې کې څنګه دي شامل دي تا یو ابتدایي او سو خبري چې تاسو په دې کې یاسته اوس رازو د غدوینه دوران سيستم په دغه فقاره حیوانات ته یو بل سره څنګه توفير کوي اول رازو مایت یا فش پهมายانو کې د غزړه چې کوم دی دا, دا دوه جوفا دی یعنی دو چمبرد دی دوه چمبر, دو چمبر لري خو دوران ته کې چې دا سنگل سرکټ ته واحد دوران لري سنگل سرکټ سنگل سرکټ یا واحد دوران کوم دوران ته وي پلان درول باندې تاسو تا وایم ګوره لومړی چې دی باڈی ټیشو یا د بدن انساج دی د بدن د انساج څخه د غوینه چې کوم دا د بدن ارساز خو ویني چکم ده د یو سخت ومن پو واسې ته چې اغه تا, تا ساينس وینوسز ويل کیږي چیرته راځي مونږ دلته ویو چې زړه چه د دو چمبر لري یعنی یو دالیز او یو بطن لري لومړی د غوینه چې چیرته راځي د دالیز ترাজি دالیز ته اټریم وې په انګلیش کې کله چې اټریم ته وین راشي نو دا اټریم څخه وروښتا د غوینه چکم د دل تک کم وینه د دې زن را روانه د ه غوینه چ ناپاک دلته ځل کم ناپاک وینه د اټریم څخه د غ ناپاک وینه چیرته چې تزي بتن تزي چې بتن ته لاړ ل اوس دلته هم وینه چې ناپاک ده د بتن څخه د یو بل ساختمان پوښت چې اغه تا کونس ارت ریوز ایز ويل کی کونس ارت ریوز پوښتبان یو ساختمان تزي اغه ويل کیږي وینټرل اورټا وینټرل اورټا د وینټل اورټا څخه ورسته دا چیر ته زی برانچ ته زی کله چې برانچ ته لاړل نو په برانچ کې د غوینه څنګه کیږي پاکيږي کی انل ته څه شروع شو پاکوینه پاکوینه بیا چاته ورکی بیا دغه برانچونه پاکوینه چې کوم د دورسل اورټا ته ورکی دورسل اورټا اورټا ابه هر ته ویل کیږي ابه هر شیرین ته ورکی د ابه هر شیرین څخه وینه بیا چیر ته راځي بېرته باډي ټيشو ته راځي تاسو ګورئ ویني یوازې په یو ځل باندې یعنی یو یو ځلې ویني یو دوران او که صرف ځړه تراغله اغه یوازې کوم ویناو ناپاک ویناو خو په نورو حیوانات کې د غوینه دوه دوران لري یعنی هم په لومړی ځل باندې د بدن د انساجو سره راځي چیرته ځړه او بیا چې کوم د کله چې پاک شي بیا دووباره راځي او د ځړه څخه بیا څنګه کیږي کی پام کیږي کی. اغه تر ډابل سرکټ ول کیږي نوپا مايانو کې چې دی واهې د اوراني ا سنگل سرکټ په دغه ډول باندې دی چې د بدن د انساج خناپا کوي نه ساينس وینوس استځي بیا چې کوم دی دالیس تزي دالیس خبطن ته بدن نه د کونس ارټریوز په واسطه باندې وینټرل اورټا تراځي وینټرل اورټي برانچونو ته ورکی الټا کې څنګه کېږي پا کېږي یعنی ډيوکسجنټډ بلډ اوکسیجنټډ بلډ باندې باندېږي دغه څه ورسته ډورسل اورټا ته ورکی ډورسل اورټي بیا بیرته د بدن انساجو ته څنګه کېږي خپري تر څو الټا کې په میټابولیزم کې بارخو اخلي بلرازوزو حیاتین یا امفیبیان یا فراگیا چنګختا په چنګغه کې چې کوم د زړه درې چامبر لري درې چامبرز لري د درې چامبرا یا درې جوفز لري خو په دې کې دوران چې د دا ډبل سرکټ ته حل تمن پمایانه کې یو ال چې هغه څه ده دا الته دا پمایانه کې سنگل سرکټ او ډبل سرکټ ده ځکه د درې چامبر لري په درې چامبر کې د چې لري دو دوا چې کومه ده دوا داهلی زونه او یو شیلری باتن لري وځ دې کې دغه دوران څنګه صورت نسی په دې کې دوران د شي صورت نسی چې چې دي انساج دي د بدن د بدن د انساج څخه وینا د وینا کاو په واسطه وینا کاو غټ وریدونه دي د وینا کاو په واسطه باندې چیرته راځي خید الیس ترাজি خید الیس کله چې خید الیس ترشی خید الیس د غوینه چاته ورکی باتن تورکی وس دغه بدن دلته کوم وینې روانه ده ناپاکه ناپاکه وینا چې د ویناکو په واسطه خیدالیس تر لخی دالیس چې تور کی بدن تور خیدالیس نه چې وینې بدن تر راشه د بدن څخه وینې چې کم دادہ دا چیر تزي سګوتزي لنګز یا سګوتزي کله چې سګوتزي دغه وینې هم دلته شي ناپاکه د سګو څخه وینې په سګو کې کی څنګه کیږي کی پا کی کی پاکيږي پاکه وینې باندې بدلېږي به چې تر ازي چپ دالیس تر ازي چپ دالیس بیر ته دوپاره دا وینه چاته ورکی بتن ته ورکی نودل تاسو ګوره ناپاک او پاک وینه دواله سره څنګه کیږي ګړیږي او رشتہ د بتن سره وینه د ابهر شیریان په واسطه ابهر شیریان په واسطه باندې انتقالیږي او بل اخر چیرته زی انساجوتا یا غړو ته انتقالیږي نودل ته کې چې دی ګوره د دا غزر ډبل سرکړتاه ډبل سرکړدې ته وی چې یو زله ګوره ناپاک وینه چیرته راغله لزړه ته خیده الیستم راغله بتن تمراغله چیرغله لاله ته دغه ناپاکو ناپاکو نشه ورسته دغه وینه څنګه شي بیا سګو ته لاړل سګو بیرته دوپاره بیا ځړه تور کله ته پاکه شو دا ډبل سرکل شو دغه دوران چې د بد دغه په دغه ساحه کې دا ماټرې دغه مارکر تاوکه دغه دوران ته کوچنې دوران وای کوچنې دوران کوچنې دوران هغه دوران چې د زړه او د سګو ترمن صورت نشي یعنی وینه خیدا ليزنه چپ قیدالیسنه بدن ته د بدن نسګو تاسوګو نبر ته چاب دالیسه دا کوښ نه دا دوران دی لوی دوران چي دی د بدن نه ابهر شری ته ابهر شری نه انساجو تانساجو تا نه چي وینا کاوه ته وینا کاوه نبر ته زړه ته دا کم یو دوران دی دیتو کې لوی دوران نو دا چي دی دا ډبل سر کړه ته هم دا رنګه پنور او حیواناتو کې په تلرونکو کې لکه خزندګانو کې په انسانانو کې په دې ټولو کې چې کم دی بیا د زړه چې کم دی څالوور چمبر لري یعنی فور چمبر یا څالوور جوفاز لري فور چیمبرز لري په فور چیمبر کې څهي وي دوا چې کم ده وینټریکلو نه یا ب تنويپ کې او دوا چې کم ده داليزونه یا اټریام لري په دې کې د غپاک او ناپاک وینه یو بل سره نه غړيږي او ډیر په یو سړول باندې ولا بل سره څنګه شې جدا شې وي د شکل ته تاسو ګورئ نوزړه فار اگزامپل د سې مثال ورکو چې دا چې دا زړه ساختو مان ده په سني برخه چې کوم دي دا چې زده کې اېلي کمه اېمانه اټریام داليز لاندې نه برخه چې دی, دی وینټریکل دویته چې کوم دی ناپاک وینا د ویناکا وللارې ویناکا وغټ ورېدونې دوی یو پاسنې ولاندې نه سو پیر وینفیرې ویناکا پوښتنه وله لومړی چیرته راځي خې دالیز ترازی خې دالیز نوینه چیرته ځي خې بطن تزي خې بطن چیرې کنده دغه ناپاک وینا چیرته لېږي سګو ته لېږي لنګستا کله چې په لنګس کې دغه وینا صفاجي برته د سګو د سګو سګه چیرته راځي چپ دالیز ترازي چپ دالیز نه به پاکوینه چپ به تنته یو چپ به تنې د اب هر شي ریان له لارې بیا د بدن مختلفو برخو ته څنګه کې انتقالې نو دلته هم یو ځل ورته وینې راغله کوموینه نه ناپاکوینه ده بیا ورته د سګو لارې بیرته کوموینه راغله پاکوینه دلته هم کومو دوران د ډابل <سؤال> سرکټ دوران ده نو په دغه ډول باندې په دې کې دال یو لبل <سؤال> سره د غدوینه دوران توپیر شامل ده داو ګرانز د کوونکو د نن ورځی درس تربیا چه دی یو نو یو موضوع سره تاسو په خدمت کې حاضر یم په کورونو کې پاتې شي کرونا جدي ونی سي لاسونه ترشل سانیو پوری بار بار پوبو باندې ومنځي بغیر د ضرورت د کور څخه به هر موضوع کچیر ته وځي نو ماسک استعمال کای بیا چې تاسو په خدمت کې حاضر یم په لایزال رب مسپارم خو وخت او خې چارې ولرې